چاله ښایسته ښکلې غنم رنګه په نصیب کې او چاله په مړه خېټه بدرنګه په نصیب کې چاله ښایسته ښکلې غنم رنګه په نصیب کړي چاله په مړه خېټه بدرنګه په نصیب کې چاله د خانانو نوابانو نوڼور چاله د خانانو نوابانو نوڼور کې او چاله د میلي صاحب ملنګه په نصیب کې او خدایه دغه ټول خو به د یو شان بندګاني خدایه دغه ټول خو به د یو شان بندګاني ولې یو لټي د بل له دنګه په نصیب کې او زما او د رقیب په منځ کې دغه فرق وکړه زما او د رقیب په منځ کې دغه فرق وکړه او خیر دی ماله پېغله دله لنګه په نصیب ښه د انګورو ذایقه پکې ده او شیخه یو ګوټ واخله مزه پکې ده یارېږه مه ترې نور څه نشته پکې یو معمولي غوندې نشه پکې ده صاحبه زما د کابل نه دی په کار ځکه درځمه چې مڼه پکې ده وړه په یارۍ څه خبره وړه په یارۍ څه خبره وړو ویل نه کاکا وړه پکې ده او دغه جینۍ خو تبلیغي لور نه ده دغه جنۍ خو تبلیغي لور نه ده نو څنګه نقده اراده پکې ده صفته مو ورځه چې وبه سوځي صفته مو ورځه چې وبه سوځي څه عجیبه غوندې لمبه پکې ده او خپله غریبي کوم خبر مې کړي خپله غریبي کوم خبر مې کړي او اوس یې بدیاړي کوم خبر مې کړي زه په کال کلونو بچي نه وینم بس مسافري کوم خبر مې کړي او مه یارېږه خانه ښه ډاډه څمله مه یارېږه خانه ښه ډاډه څمله زه پیرداري کوم خبر مې کړي او ستا به پکې یو اندام ستا یمه داسې شاعري کوم خبر مې کړي او پرېږده چې دا ښکلي تالاشي کړم پرېږده چې دا ښکلي تالاشي کړم او لږه عسکري کوم خبر مې کړي او تسې پته اوس هم په ما پوه نه یي تسې پته اوس هم په ما پوه نه یي تا سره یاري کوم خبر مې کړي او یو څو ټپیزې